زموږ د نننۍ خپرونې موضوع دا ده چې محمد رسول الله فرمایلی الدنیا او سجن المؤمن و جنت الکافر. دنیا د مسلمان دپاره بندیخانه ده او د کافر دپاره جنت دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حدیث په هکله به انشاءالله ځینې معلومات زه تاسو ته وړاندې کوم. نو قدرمنو اوریدونکو، د دنیا هر څیز عارضي دی، محدود دی، او هغه نعمتونه چې رب العزت یو مسلمان ته په آخرت کې ورکوي هغه دایمي دي. د دنیا عزت، د دنیا ذلت، د دنیا راحت، د دنیا آرام او د دنیا تکلیف دا ټول محدود دي، عارضي دي، ختمیږي. که عزت هم د یو وخته پورې دی، که ذلت هم دی تر یو وخته پورې دی، که تکلیف او راحت هم دی هغه هم تر یو وخته پورې دی. اما د آخرت عزت، د آخرت ذلت، د آخرت آرام و راحت، د آخرت مصیبت او تکلیف دا دایمي دی، غیر محدود دی. نو رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې په دنیا کې داسې اعمال وکړو زما خویندو ورونو چې ځان دپاره هغه ابدي عزت، هغه ابدي آرام، هغه ابدي راحت ځان دپاره د خپل کړو. نو اوس باید قدرمنو اوریدونکو موږ دې ته متوجه شو چې په دنیا کې څنګه ژوند تیر کړو چې زموږ د آخرت ژوند ښایسته شي، زموږ د آخرت ژوند کامیاب شي او د همیشه همیشه دپاره موږ ته عزت حاصل شي او د هغه تل لپاره چې کم ذلت دی په آخرت کې د هغه ذلت نه موږ محفوظ شو. د دې دنیا د ژوند تیرولو طریقه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې مختصر حدیث کې موږ ته بیان کړې ده چې رسول الله فرمایي الدنیا او سجن المؤمن و جنت الکافر. دا دنیا د مؤمن دپاره بندیخانه ده، قیدخانه ده، او دا دنیا د کافر دپاره جنت دی. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حدیث په پوهېدو دپاره تاسې یوه خبره په ذهن کې ونیسئ او په دې باندې تاسې هم پوه شئ چې د بندیخانې دوه لوی لوی خصوصیتونه دي، دوه تنه ځانګړیتوب لري ځان ته. هغه چا چې په بند کې او په بندیخانې کې خصوصا د اسلام د دښمنانو په بند کې وخت تیر کړی هغوی په دې باندې ډېر ښه پوهېږي. دا دوه خصوصیتونه هغو ته معلوم دي. اول خصوصیت دا دی چې د بندیخانې په بندیخانه کې چې کم بندي ژوند کوي هلته د بندي هیڅ کار په خپله رضا باندې نه کیږي. یو بندي چې په یو بندیخانه کې ژوند کوي هر کار چې په هغه بندیخانه کې کیږي هغه د بندي د رضا مطابق نه وي. څوک چې په بندیخانه کې مامور دي، مشران دي، د هغو د رضا مطابق هغه کارونه سرته رسیږي. که د بندي خوراک دی، که د هغه لباس او جامې دي، دا ټول د هغه په رضا کې نه دي. که د هغه وده کیدل دي یا د هغه راپاڅېدل دي یا کم خوراک چې هلته بندي ته ورکول کیږي نو بندي په هغه باندې مجبوره ده چې هغه وخوري. بندي هلته نشي ویلی چې زه دا خوراک نه خورم، باید ماته دا خوراک راوړی شي. او چې کله بندیخانې ته ورشي هغه اصلي لباس او جامې د بندي نه ویستل کیږي، هغه د مجرمانو جامې هغه ته ورغوستل کیږي. نو هر کار هلته د بندي د رضا مطابق نه دی. نو په بندیخانه کې بندي بالکل اختیار نه لري. دا یو خصوصیت. د بندیخانې او د قیدخانې دویم خصوصیت دا دی چې هلته یو بندي چې په بندیخانې کې ژوند کوي هیڅ کله هغه د بندیخانې دیوالونو سره زړه نه لګوي چې د بندي دا هیله اوسیږي او دا د هغې خواهش شي چې زه به دلته ژوند کوم. حتی که زموږ یو بندي ورور ته د عمر قید هم هلته سزا ورکړی شي چې ټول عمر به ته دلته یا د ډېرې اوږدې مودې دپاره به ته دلته ژوند کوې، یا حتی هغه باندې فیصله د اعدام وشي چې هغه ته هم یقین حاصل وي په دې باندې چې زه د بندیخانې د دیوالونو نه ژوندی نشم وتلی او زما مړی به د دې کوټې نه وځي، خو بیا هم د هغه بندیخانې دیوالونو او د هغې کوټې سره زړه نه لګوي، بلکې هلته آرام بې آرامه او خفه ژوند تیروي او تل لپاره به په دې انتظار کې وي، دې ته به هیله من وي چې زما د ازادي پروانه به کله راځي.